الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سورة مائدہ شپگم سپارہ آیات نمبر 46 دے آیاتون نوڑان دے آیاتونو کے اللہ پاک جل شانہو د تورات جامعیت ذکر کړو چې تورات یو جامع کتابو په خپل وخت کې او تر 400 کالو پورې په هغې باندې عمل را روان و دلته کې الله جل شانه فرمایي چې وقفینا علی آثارهم او را لېږلي دي مونږ علی آثارهم د دوی په قدمونو باندې د دوی په نقش قدم باندې د دوی په آثارو باندې بعیسی ابن مریم چې عیسی زوی د مریم علیه السلام دی مصدقا چې د عیسی علیه السلام تصدیق کوونکی و لما دهای کتابونو بین یدیه چې د عیسی علیه السلام نه مخکې د کوم کتابو من التورات چې هغه تورات دی یعنی عیسی علیه السلام په خپله چې کله پورې انجیل نو نازل شوی عیسی علیه السلام په تورات باندې عمل کو خپل زندگی په تورات باندې تیروله او چې کله نه انجیل راغی نو انجیل د تورات احکامات منسوخ شو ان تورات منسوخ شو انجیل راغی بیا دغه نه وروسته به عیسی علیه السلام خپل زندگی د انجیل مطابق تیروله خدا عیسی علیه السلام چې د تورات تصدیق کوونکی او چې د تورات چې کوم دی د حق کتاب دی دا من جانب الله دی دا الله دی طرف نه راغلی نو دا عیسی علیه السلام د تورات تصدیق کوونکی چې دا ټیک کتاب دی او دا د الله کتاب دی او بیا دغه شان چې انجیل راغی نو دا انجیل د تورات تصدیق کوونکی و چې دا تورات ټیک کتاب په خپل زمانہ کې اوس هم ټیک دی خو صرف زمانہ بدل شوی دا الله رب العزت د هر انسان مناسب احکامات دا په وخت باندې را لېږل دې مثال داسې منسوخ و چې لکه اوس د بعضې خلکو په زړونو کې دا اشکال پیدا کېږي چې تورات ولې منسوخ شوی دی ولې الله رب العزت لومبي احکامات غلط نازل کړي اوس یې ټیک نازل کړل نو نه د دې مثال داسې دی یو طبیب او د یو ډاکټر چې ډاکټر څه وخت پورې یو کس ته دوایي ورکوي بیا چې کله دې ډاکټر ته لاړ شي ډاکټر ورته دا دوایي اوس مه خوره دا ستا دپاره فایدهمنده نه ده نور دوایي ورته سټارټ کړي دا ستا دپاره فایدهمنده ده اوس ګورې سړی ډاکټر لاړ شي دې په خپله خوښه باندې دوایانې شروع کړي او په خپله باندې دوایانې استعمالي دغه یو قسم دوایي استعمالي نو دې به جوړ نه شي د عقل مطابق
نو دک شانته الله جل شانه چې څنګه سړی ډاکټر له لړ شي ډاکټر وته دا تا چې کوم دوايي خوړل دا سپری ده د دې ټیم ختم شوی دی اوس تا کې دا دوايي کار نه کوي اوس ته نور دوايي ولیکي دوايي ته بدل کی دک شان الله جل جلاله د هغه وخت مناسبت سره تورات احکامات د خلکو مناسب بیا چې انجیل راغی د هغه خلکو او د هغه وخت مطابق الله جل جلاله انجیل راولي بیا اوس چې کوم دی د ټول زمانه تر نبی تر قیامت پورې څومره انسانان راځي هغه د پر الله پاک جل شانه قرآن راولي نو دا نه چې هغه غلط وغه ټیک خدای د پاره هغه وخت مناسب دغه علاج دغه طریقه وا او بیا الله قرآن راولېګو تر قیامت پورې الله ته پته چې دا د ټولو د لپاره شفا ده او د ټولو د لپاره د ژوند د تیرولو طریقه دا مناسبه ده الله قرآن راولېګو ټول کتابونه منسوخ دا مخکنی کتابونه غلط نو دا د الله د طرف نه وو خو د هغه وخت هغه زمانه د هغه خلکو مناسب الله جل جلاله احکامات را لېګري وقفینا او راولېګو مونږه على آثارهم د دوی په نقش قدم باندې د نور انبیاء علیه السلام په نقش قدم باندې بعیسی بنی مریم عیسی چې زوی د مریم دی مصدقا چې دی تصدیق کوونکی و لما د هغه کتابونو بین یدیه چې دنه مخکې و من التورات چې هغه تورات دی وآتیناه الانجیل او مونږ ورکو دته انجیل فيه چې په دې انجیل کې هدن هدایت و نور او نور هدن هدایت د عقیده و نور او نور رڼا و د عمل د هدایت ذکر پکې د ایمان او د اعمال ذکر په انجیل کې و مصدقا او دا انجیل تصدیق کوونکی لما د ها کتابونو بین یدیه چې د انجیل نه مخکې من التورات چې هغه تورات وهدن او دا تورات چې کوم دی هدایت وموعظة دا وهدن او دا انجیل هدایت وموعظة او دا نصیحت للمتقین د متقیانو د پاره دا انجیل هدایت دی وموعظة او نصیحت دی للمتقین د متقیانو د پاره وليحكم پکار د چې فیصله کوي فیصله وکي اهل الانجیل یعنی د انجیل چې کوم عالمان بما په هغه سره انزل الله چې نازل کړی دی الله فيه پاغه وليحكم پکار د چې فیصله وکړي اهل الانجیل انجیل والا بما په هغه احکامات باندې انزل الله چې نازل کړی دی الله فيه په انجیل کې چې کم احکامات الله نازل کړی دي نو پکار د چې د انجیل والا خلق په هغه احکامات باندې عمل وکړي او پاغه باندې فیصله وکړي نو په انجیل فیصله کوي نو په انجیل کې صفات ته بیان شوي دي رسول الله صلی الله علیه وسلم د قرآن د اسلام صفات پکې بیان شوي دي نو بیا به دا خلک مجبوری کې چې د حق فیصله کوي دي بچ کم دي ایمان راوړي خو دې انجیل نه مني نن سبا دور کې تقریبا 15 انجیل دي 15 انجیل نو 15 واړه انجیل په دې کې دا یو چې دی یوحنا انجیل برنباس دا انجیل چې دی نو دا صحابي د عیسی علیه السلام چې کوم صحابي هغه مرتب کړی دی او دا سلور انجیل چې دی دا تابعین مرتب کړی دي نو چې کوم صحابي مرتب کړی دی هغه دین مني ولې چې باغې کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم صفات او په نبی علیه السلام د ایمان حکم دا چې کوم په انجیل کې موجود نو هغه دین مني نو کو دی په انجیل باندې فیصله کوي حق فیصله کوي نو دی به خامخا بیا مجبور کیږي په نبی علیه السلام به ایمان راوړي ومن لم يحكم او چا چې فیصله ونکړه بما په هغه احکامات سره انزل الله چې نازل کړي دي الله فاولئک هم الفاسقون دا خلق فاسقان دي دا جمله تقریبا درو ځایونو کې ذکر شوی ده ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئک هم الفاسقون صرف فرق پکې دغه دی چې لومبي کې فاولئک هم الکافرون ذکر شوی دی دویم ځای کې چې کوم دی هم الظالمون ذکر شوی دی او دلته کې هم الفاسقون ذکر شوی دی دې خبره علما چې کوم دی یو نقطه دلته کې بیانې او د دې خبره نه دا معلومیږي چې کافرون چې دي کافرون لومبي کافرون ذکر شوی دی ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئک هم الکافرون نو دا کافرون چې کوم دی کافر حقیقی ته شامل دي او غیر کافر ته دا
شامل دي دغه شان چې کوم دي دا ظالمون دا کافر ته هم شامل دي او غیر کافر مسلمان ته هم شامل دي چې کوم مسلمان د الله احکامات ماتي هغه ته شامل دي دغه رنګ فاسقون دا کافر ته شامل دي مسلمان هغه مسلمان چې هغه د الله احکامات ماتي هغه ته شامل دي د دې خبرې نه دا خبره معلومه شوله چې د الله حکم ماتول دا د کفر د فسق او د ظلم سبب دی د کفر او د فسق او د ظلم سبب دی خو الله جل شانه به کافرون فرمایو بیا ظالمون فرمایو بیا فاسقون فرمایو دا ځکه دي چې علما دې نقطې طرف ته اشاره کوي چې لومبه ذکر د ایمانیاتو شوی دی نو د ایمان په مقابله کې کفر دی نو لومبه الله جل جلاله فرمایل فاولئک هم الکافرون دویم ځای کې د قصاص ذکر وشو نو قصاص د عدل تقاضا کوي د عدل او د انصاف تقاضا کوي عدل او د انصاف دغه مقابله کې څه شی دی ظلم دی نو الله فرمایل فاولئک هم الظالمون او دلته کې الله ذکر فاولئک هم الفاسقون نو دلته الله ذکر فاسقون او فرمایي چې دلته کې تقوا ذکر شوی دی وهدن وموعظه للمتقین د تقوا د متقینانو ذکر شوی دی نو تقوا متضاد د تقوا مقابله کې پاره کې چې کوم دی فسق راځي نو دلته الله جل شانه فرمایل فاولئک هم الفاسقون نور چې کوم خلق د الله احکامات ماتي نو دا سبب دی د الله احکامات ماتول سبب دی د کفر سبب دی د فسق او سبب دی د ظلم وانزلنا او مونږ نازل کړی دی الیک تا طرف ته الکتاب کتاب اے پاک حبیبا ان قرآن مدرته نازل کړی دی بالحق په حق سره مصدقا دا قرآن تصدیق کوونکی دی لما د هغې کتابونو بین یدیه چې مخکې دي د دې قرآن چې مخکې دي من الکتاب د دې کتاب یعنی قرآن دا د هغې کتابونو تصدیق کوونکی دی چې دغه کتابونه صحیح کتابونه تورات زبور انجیل دا ټول صحیح کتابونه دي ومهیمنا او دا قرآن نگهبان دی دا قرآن نگران دی دا قرآن امانتګر دی علیه په دې کتابونو باندې قرآن د دې ټولو کتابونو نگهبان دی او قرآن د دې ټولو کتابونو د هغې محافظ دی قرآن د مخکې ټولو کتابونو مضامین چې څومره مضامین هغه ټول قرآن مجید محفوظ کړي دي خو چېرې قرآن نه وي نو نن به موږ نه توحید پیژندو نه په توحید پوهېدلو او نه به چې کوم دی نن موږ د پیغمبرانو مراتب او مناسب پیژندل یعنې د پیغمبرانو منصبونه د هغې مرتبې بیا موږ نن نه پیژندلې خو قرآن نه وي ځکه چې تورات زبور انجیل په دې ټولو کتابونو کې چې کوم دی اهل کتابو تحریفات کړي دي احکامات تر دې پورې ظالمانو پکې دا هم لیکلي دي چې نوح علیه السلام معاذ الله په خپله دیره کې به شراب څکل معاذ الله او والعیاذ بالله هغه به بربند و دا په تورات کې چې کوم دی یهودو شامل کړي دا خبره پکې هم شامله کړې ده یهود اوس هم د هغې په تورات کې دا خبره لیکلې ده چې والعیاذ بالله لوط علیه السلام د خپلو لونو سره والعیاذ بالله بدکاري کړې یعقوب علیه السلام وی په لار روانو د یو کس سره چې کوم دی پرځول شو وی هغې ته ولې ما سره پرځول کوي دواړو پرځول کول وی اخره کې چې سار شو نو هغه ورله لته ورکړله وی اخره کې ورته هغه وویل چې زه ستا خدای یم والعیاذ بالله ثم والعیاذ بالله داسې قسمه خرافات هغوی په تورات کې په پخواني کتابونو کې چې کوم دی شامل کړي نو قرآن نه وي نو بیا به د پیغمبرانو مراتب موږ نه پیژندل د هغې حالانکې انبیا علیهم السلام ټول معصوم دي معصوم هغې الله د ګناه نه بچ ساتلي دي څومره انبیا علیهم السلام چې الله را لېږلي دا معصوم دي زموږ کې صحابه چې څومره دي دا محفوظ دي او مغفور دي دا مغفور دي خو اجتهادي غلطۍ دي شوي دي هغه ورته الله د مخکې نه معاف کړي غلطۍ دي شوي دي صحابهونه هغه الله معاف کړي دي مغفور دي الله بخلي او انبیا علیهم السلام هغه معصوم دي هغه الله د ګناه نه بچ ساتلي دي ځکه د انبیا علیهم السلام تربیت هغه الله جل جلاله په خپله باندې کوي نو دا قسمه خرافات کو چې قرآن نه وي نو نن به چې کوم دی مونږ هم د پیغمبرانو مراتب نه پیژندل توحید به مو نه پیژندو رسالت به مو نه پیژندو خدا د قرآن برکت دی چې قرآن د مخکني ټولو مضامینو د ټولو کتابونو نگهبان دی نگران دی او امانتګر دی سلیمان علیه السلام باره ګیری ګری دي
چې داغه کور بوتخانه او داغه په کور کې به کوم دی د بوتانو عبادت کې دولا یذبل ثم لا یذب ټول انبیاء علیهم الصلاۃ والسلام باندې تهمتونه بهتانونه تړل نو قران او مهیمنن او قران نگهبان دی دا امانتګر دی علیه په دې ټولو باندې د دې ټولو کتابونو نگهبان او نگران دی فحکم نبی علیہ السلام ته الله فرمای فحکم ته فیصله کوا بینهم په مابین د دوی کې بما په هغه کتاب سره انزل الله چې نازل کړی دی الله په حکم سره په قرآن سره ته فیصله کوا چې کوم الله تعالی نازل کړی دی ولا تتبع او تتابعداري مکوا اهواءهم د يهوديانو نصارو د دوی د خواهشاتو عما د هغنا جاءك من الحق شراغل دي تا ته حق یعنی دغه يهودو او نصارو د دوی د خواهشاتو ځکه د دې کتابونه ټول تحریفات به کړي دي خپل خواهشات به ور داخل کړي دي نو د دې د خواهشاتو تابعداري مکوا عما جاءك من الحق بلکې د هغه سیس تابعداري کوه چې راغلی تا ته په حق باندې یعنی د الله احکامات قرآن د قرآن تابعداري کوه الله فرمایي لكل جعلنا منکم د هر چا د لپاره جعلنا مون ګرځولې دي منکم لتاسنا شرعتا یو شریعت ومنهاجا او کولا ولارا شریعت او کولا ولارا الله وي مون د هر چا د لپاره ګرځولې دي ولو شاء الله کشری غوختلی الله لجعلکم نو ګرځولې به وای تاسو امه واحده یو امت به ګرځولې امه واحده کو الله غوختلی نو الله به تاسو ټول یو امت جوړ کړی وای نو بګي يهودو نو بګي نسوارو نو بګي بلو ټول به یو اسلام او یو امت محمد رسول الله جوړ کړی ټول به یو چې کوم دی را جمع کړی وای جدا جدا دینونه او جدا شریعتونه به درلانه درکول خو چې الله جل جلاله تاسو جدا جدا شریعت درکړي دي نو دغه د الله خپل حکمتونه دي خپل رازونه دي بده کې د الله سر راز دي بګي لجعلکم نو خامخا به ګرځولې وای تاسو امه واحده یو امت ولکن ليبلوکم لیکن امتحان ليبلوکم د پاره دي لیکن چې امتحانو کې هغه پتا سو باندې فيما په هغه سکی الله به یو امت ګرځولې وای خو چې الله یو امت نه ګرځولې څه د پاره ولکن ليبلوکم لیکن چې امتحان وکي پتا سو باندې الله پاک فی ما په هغه سکه آتاکم چې درکړي دي الله تاسو ته چې الله کم شریعت درکړي دي نو په دې کې تاسو امتحان دی ګور د انسان مزاج دادي چې انسان د کم څه سره عادت وي غلط آسان دي کم خلک چې د سار د مون سره عادت وي هغه ته د سار مون آسان دي کم خلک چې تهجد د لپاره عادت وي هغه ته تهجد آسان دي خو چې کم سره د سار مون نه کوي نو د سار مون ډیر ګران کار ښکاري چې کم سره تهجد نه کوي ته تهجد ډیر ګران کار ښکاري د کم څه سره عادت شو نو دغه دته آسان شو او چې د کم او بیا د عادت پرې خودل دا ډیر ګران نسوار وسه شي دي په نسوار چې اخته دي نو هغه ته نسوار پرې خودل دا ګران کار ښکاري ولې دې سره عادت شي دي نو الله فرمایي چې ما تاسو د دیو جن یو امت پیدا نه کړلای جدا جدا امتونه می پیدا کړلای چې تاسو امتحان والم زګه چې په کوم شریعت باندې یو سړی عادت شي په کوم عمل باندې اوس تورات والو يهوديان او چې کله انجیل راغنو احکاماتو ته بدل شو کنه نو بیا دی انجیل منلو ته تیار نو ولې دې سره عادت نو دې ته دی تیار نو الله وی دې کې تاسو امتحان دی چې تاسو خپل عادت ته ګوره کو زما حکم ته ګوره انسان هغه بنده دی عبد بنده ته ویل شي غلام ته ویل شي به الله د الله بنده دی چې الله ته کوم حکم کوي دی به فورن مني دا بنو ګور زما طبيعت موافق دی یا زما طبيعت مخالف دی نو د څه لپاره ولکن ليبلوکم لیکن چې الله امتحانو کې پتا سو باندې فيما آتاکم په هغه څه چې الله درکړي دي تاسو ته چې کم شریعت درکړي دي په دې کې چې کم دي تاسو امتحان دی چې تاسو د خپل پلار نکدین پریک دی او الله د کوم حکم کړی دی هغه طرف ته متوجه شي د الله غ دین چې کوم دی خپل کې فاستبقوا الخيرات تاسو منډه وهه د یو بل سره ال خیرات پني کو کی یعنی د یو بل سره سیالیو کې پني کو دا خبره پرې ده خو چې کم دین ته الله درکړی دی نو باغی کې منډه وهه د یو بل سره پني کو کې سیالیو کې ال الله مرجعکم
الله تعالی ته تاسو چې کوم دی واپس کولی شي جميعا ټول فینبئکم پس هغه خبر درګی تاسو ته بما په هغه عملونو کنتم بما په هغه سو کنتم شوي تاسو فيه فاغه کې تختلفون چې تاسو اختلاف کو چې کوم کوم سيزونو کې تاسو اختلاف کوو دا خبر به الله په ورځ د قیامت باندې درګي چې انیک عمل کړی دي دا غي به الله پاک جزا درکې بدله بدرکې چې بد عمل کړی دا غي به الله سزا درکې وقفینا او راولېګو مونږ علی آثارهم د دوی په نقش قدم باندې بعیسی بن مریم عیسی بن مریم علیه السلام مصدقا چې تصدیق کوونکی و لما دها کتابونو بین یدیه لما دها سو بین یدیه چې د دنه مخکیو من التورات چې هغه تورات دی وآتیناه الانجیل او مونږ ورکو هغه ته انجیل فيه بدی انجیل کې هدن هدایت تاقیدی و نور او رڼا د عمل و مصدقا او د انجیل تصدیق کوونکی و لما دهای کتاب بین یدیه چې د دنه مخکیو من التورات چې هغه تورات و هدن او د تورات کوم هدایت و موعظه او نصیحت للمتقین د متقیانو د بارا وليحكم پکار د چې دوی فیصله وکړي اهل الانجیل انجیل والا بما په هغه سو انزل الله چې نازل کړی دی الله فيه په هغه کې ومن لم يحكم چا چې فیصله ونکړه بما په هغه څه باندې انزل الله چې نازل کړی دی الله فاولئک هم الفاسقون دا خلق فاسقان دي وانزلنا موږ نازل کړی دی الیک تا طرف ته پک حبیب الکتاب کتاب یعنی قران مجید بالحق په حق باندې مصدقا دا قران تصدیق کوونکی دی لما دها کتابونو بین یدیه چې د مخ کې دی بین یدیه چې مخ کې دی من الکتاب د کتاب یعنی قران نا ومهیمنا او دا قران مجید امانتګر دی نگهبان دی نگران دی علیه باغی باندې فاحکم پس ته فیصله کوا بینهم بما بین د دوی کې بما پای حکم سره انزل الله جنازل کړي دی الله ولا تتبع اهواهم او تتابعداري مکو د دوی د خواهشاتو عما ده غسن جاءك من الحق بلکې هغه تابعداري کوا چې راغله دی تا من الحق د حقنا لكل جعلنا د هر چا د پاره منګر زولې دي منکم لتاسنا شرعه یو شریعت ومنهاج او یو کولا ولارا ولو شاء الله کجری غختلی الله تعالی لجعلکم نخام خابیتاسو ګرځولې وای امه واحده یو امت ولکن ليبلوکم لیکن اغاز میخ کی پتا سو باندې فيما باها غسکی آتاکم چې درکړې دي تاسو ته فاستبقوا الخيرات تاسو منډو وه د یو بل سره الخيرات بنې کو کی ال الله الله طرف دوا مرجعکم تاسو واپس کیدلوي جميعا د ټولو فینبئکم بیا با خبر درګی تاسو ته بما په هغه سره کنتم فيه تختلفون چې وای تاسو چې په هغه کوم اختلاف کولو وقفینا مونږ راولېګو علی آثارهم د دوی په قدمونو باندې یعنی د مخکنی پیغمبرانو په قدمونو باندې بعیسی بن مریم عیسی بن مریم مصدقا چې تصدیق کوونکی و لما ده هغه سو بین یدیه چې د مخکیو من التورات چې هغه تورات دی وآتیناه الانجیل او مونږ ورکو ته انجیل فيه چې بدی انجیل کې هدن هدایت د عقیده و نور او رڼا او د عمل ومصدقا او د تصدیق کوونکی و لما ده هغه سو بین یدیه چې د مخکیو من التورات چې هغه تورات دی د مخکی انجیل مخکی تورات او تورات تصدیق کوونکو وهدن او هدایت و موعظه او نصیحت للمتقین د متقیانو د بارا وليحكم پکار د چې فیصله وکړي اهل الانجیل انجیل والا بما بهاسو انزل الله جنازل کړي دی الله فيه باغی کې په دې انجیل کې چې الله کوم احکامات نازل کړي دي نو باغی فیصله وکړي ومن لم يحكم چا چې فیصله ونکړه بما بهاسو انزل الله جنازل کړي دي الله فاولئک هم الفاسقون هم دا خلق فاسقان دي وانزلنا من نازل کړي دي الیک تا طرف ته بک حبیبا الکتاب کتاب یعنی قران مجید بالحق په حق باندې مصدقا چې دا قران تصدیق کوونکی دی لما ده کتابونو بین یدیه چې د دین مخ کې دي من الکتاب چې دا قران دی قرآن نمخ کی جگم کتابونه دي او مهیمنن
او دا قرآن امانتګر دی نگهبان دی او نگران دی علیه په دې ټولو کتابونو باندې فحکم پس فیصله کوا بینهم پما بین د دوی کې بما په هغه سره انزل الله چې نازل کړی دی الله ولا تتبع اهواءهم تتابعداري مکو د دوی د خواهشات عما د هغه سنه جاءك من الحق بلکې د هغه ستابعداري کوا چې راغلی دی تا ته من الحق د حقنا حق دین د تراغلی د هغې تابعداري کوا لکل جعلنا د هر چا دپاره جعلنا مونږ ګرځولي دي منکم لتاسو نه شرعتا یو شریعت ومنهاجا او کوله ولاره ولو شاء الله کچرې غوښتلی الله تعالی لجعلکم نو خامخا به تاسو یې ګرځولي وای امة واحدة یو امت ولکن لیبلوکم لیکن هغه ازمیخ کی امتحان کی په تاسو باندې فیما په هغه څه کې آتاکم چې هغه درکړي دي تاسو ته فاستبقوا الخیرات تاسو مخکې شئ د یو بل نه په نیکوږي الی الله الله طرف ته مرجعکم بتاسو واپس کوونکی یې جمیعا ټول فینبئکم بیا به خبر درکړي تاسو ته بما په هغه سره کنتم فیه تختلفون چې وایي تاسو چې په هغې کې مو اختلاف کولو سبحان الله بحمده سبحانك اللهم بحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين